طالبانو ته د واشنګټن تازه خبرداری. متحده ایالات په داسې حال کې په غیر دولتي سازمانونو کې د طالبانو لخوا د میرمنو پر کار د محدودیتونو تاثیرات څیړي چې ښځې له هر ډول کار کول منع کړي دي. واشنګټن وایي د هغې پالیسۍ پر موردو بوخت وي چې ډیر ژر به اعلان شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن وایي امریکا د افغانستان په ګډون په ټولو هغو ځایونو کې ملاتړ ته ژمنه ده چې هلته د ښځو حقونه وهل کیږي. بلینکن خواشیني ښودلې ده چې ورځ تر ورځې د طالبانو له لوري ښځې او نجونه ځورول کیږي او پر دوی نوي محدودیتونه وضع کیږي. لا بل پلوه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نیډ برایس وی او ای ته وایي چې متحده ایالات په ټوله نړۍ کې له هم نظره شریکانو سره کار کوي څو د مناسب عواقبو مجموعه طرحه کړي چې د طالبانو د دغو ظالمانه فرمانونو د اندنې ښکارندویي وکړي. دا و تاسو ته لنډ او مهم جزئیات تر بیا ښې چارې.